کنټرول شفت او ډاټ اور حکومت یو دا د کنټرول شفت او دا ډاټ کنټرول شفت او کامن اور کوي ختم ویلو لاست ټایم پیراګرافز هم ویلو کنه پیراګرافز ختم راځو سټایلز طرف ګوره سټایلز دا اصل کې دا زموږ سره د ټیکسټ سټایلز دي کنه ټیکسټ له مختلف سټایلز ورکول ټیکسټ له مختلف افیکټس ورکول نو د هغې لپاره چې کوم کمانډ استعمالېږي هغې ته اصل کې سټایلز ورته ویلی شي ګوره د موږ سره سټایلز مختلف پورشنز دي یو خو دا یي چې موږ سره سی فار ایگزامپل دلته ما ولیکل چې مایکروسافټ ورلډ کلاس تاسو او دینه بعد زما څه هیډینګز ولور که ما ولور که سی فار ایگزامپل هارډویر کلاس یا هارډویر چپټر ٹھیک نه او هارډویر چپټر باندې زما دا ټیکسټ په ون پیراګراف داسې وګوره بیا ما ولور که سافټویر چپټر او دی سافټویر چپټر باندې زما یو پیراګراف لیکل وکړو ٹھیک نه او داسې www.yahoo.com.facebook.com etc دا ټیکسټ ګوره موږ سره دا زموږ مکمل هغه پیج دی که نه اوس که چېرې ته د ټیکسټ لا یو سټایل ورکول غواړې نو سټایل لپاره موږ څه استعمالو دا کمانډس دغه پورشن موږ استعمالو څنګه به استعمالو ما اول خو دا غون ټیکسټ به سلیکټ کم کنټرول ا سره که نه فرست موږ سره دی نو سپیسینګ لکه ما ته یو کس وي چې دغه لیکلو خو ډېر زیات ځای نیولی دا لږ کم کړه دا فارمیټ یې ختم کړه نو نو سپیسینګ به دې ځای نه واخلي نو ګوره دا ټیکسټ سره جخت شو راغونډ شو سره هغه سپیس وغیره هر څه تر ختم شو او که چېرې ته غواړې چې نه دا نارمل موډ کې زما په کار دی نو زه به دې ځای نه نارمل واخلم او بل دا مایکروسافټ ورډ کلاس د دې سایز به زیات کړم دې ځای نه اصل ٹھیک ہے نه دینه بعد به زه دا غون ټیکسټ سلیکټ کوم داسې نیکسټ ما سره د هیډینګز دي ګوره ټایټل لپاره به زه خپل سټایل استعمالوم دا موږ سره ټایټل دی عنوان دی د چپټر عنوان دی نو دغه لپاره به زه خپل سټایل استعمالوم دې ځای نه دا آپشن تا سره ښکاري مور په نوم باندې دا به کلیک کړي او دلته موږ سره ټایټل خپل سټایل دی دا وګوره دا به کلیک کړي بیا وګوره موږ سره هارډویر چپټر دی که نه نو دا هارډویر چپټر مسلک که دې لپاره به زه استعمالوم هیډینګ نمبر 1 او دا کوم باډي ټیکسټ چې دا موږ سره باډي ټیکسټ دی دې لپاره به زه ډفرنټ سټایل اخلم یا سټرانګ یا کوډ انټینس دا وګوره چې هر سټایل ستا خوښي دې ځای نه راخیستی شي ٹھیک ہے نه نو دا موږ سره مختلف سټایلز دي داسې دا سایز لږ زیات و هلته سټایل سایز وډوګه دا وګوره سټایل سایز چې کومي که نه داسې وډوګه بیا وګوره دا سافټویر چپټر مې سلیکټ کړه لکه سې دې له ما ورکړې هیډینګ نمبر 2 سایز ته غټولی شي بس خپل چایس مطابق دغه سایز هم لږ غټوم دا وګوره خپل چایس مطابق او دې نه بعد دا ډیټا مې سلیکټ کړه دې له یو ډفرنټ سټایل ورکوم لکه سې دا موله ورکړه دا سایز به لږ زیات کړم داسې ٹھیک نه نو ګوره موږ سره یو سټایل اپلای شو په دې ټیکسټ باندې اوس دغه سټایل مقصد څه دی که نه تاسو دا اینی سټایل دا ټول سټایلونه تاسو اخیستی شي اوس که دا سټایل تاسو نه په کار نو دا ډیټا به سلیکټ کړي لکه زه دې له یو ډفرنټ سټایل ورکوم نو زه به راشم دې ځای نه د مور باندې به کلیک کړي او اپلای سټایلز باندې به کلیک کړي له دې ځای نه سیف سلیکشن از ا نیو کویک سټایل دې ځای ته راشم دې نه بعد به دې له یو نوم ورکړی لکه سی فار ایگزامپل ما وله ورکړه چې مای سټایل ما وله ورکړه او موډیفای ته رالم موډیفای چینجز راوستی شي زه ورته یم چې لینګویج چې کومې سټایل فنټ سټایل داسې راله راکړه لږ بولډ یې هم کړه راته او کلر چې کومې کلر راله ګرین راکړه
نو دا دې زنه اوکې کړو نو ګوره دا سټایل موږ بالکل چینج تاسو خپل چایس مطابق هم یو سټایل جوړولای شئ دا څنګه دې ډیټ لته ډیفرنٹ سټایل ورکی نو دې زنه اپلای سټایلز باندې کلیک کړه دا وګوره اپلای سټایلز څنګه سټایل د پکار د موډیفای تراشه دې سټایل له نوم لور لکه سیم اول اور ک مای سټایل 2 مولور او دې زنه فارمیټینګ زول اور کوما الهارونی او دنه بعد شو کومه فونت مدمره ک فونت دا شو مسرا 24 او کلر چې کومه کلر مدا وخت او دا مدې زنو کېک او دا مو کلوز نو ګره موږ سره هغه فونت سټایل وغیرہ ایچ ان ایوریثینګ موږ سره چینج ٹھیک ہے نا کلیر فارمیټینګ مقصد دا ہے چې شری دا ډیټا ستا سلیکټ او دا فارمیټینګ کلیر کول غواړي نو کلیر فارمیټینګ نو ګره مال هغه ساده حالت کې راځي او که شری واپس ټایټل ته کنورټ کړي نو دې نه واپس ټایټل کلیر شو و زبردست کوالټي موږ سره بل دا دي چې نو هم سټایل اپلای کړه دا غونډه ډیټا به سلیکټ کی له وګوره موږ سره دا مایکروسافټ ورډ کلاس ته دې پر ز یو سټایل سیټ اخلم لکه ما فینسی ما وخت وګوره له دا غونډه ډیټا سلیکټ کا دې پر ما وخت سټایل سیټ فینسی نو ګوره زبردست سټایل مال اپلای دا اوس دا سلیکټر خو زله شم جوړول چې تر څو پورې ما دا سټایل نه اپلای کړی نو دا فینسی سټایل ته ډایرکټ ټیکس باندې نه شي اخیسته ته به دا اپلای کیږي نه بعد دا سټایلز ته یوز کولای شي جیسے کنٹرول اے ما پریس کو دینا بعد سٹائل سیٹ تراشه دې زنه وګوره مینوسکرپټ ماډرن دا ماډرن سټایل دی دا this is modern style دا سټایل د نه پکار سټایل سیټ تراشه دا سمپل د موږ سره ټریډیشنل ورلد 2003 ورلد 2007 ډیسټینکټیو خو زیات کرچنن سبا استعمالي کی خلک استعمالي دا موږ سره فینسی دی دا زیات کر خلک ډیر زیات استعمالي دا څنګه ډیر کلر چینج کول غواړي نو هول ډیټا سلیکټ کلرز تراشه دې زنه وګوره کلرز مو له چینج کولای شي ستا کلر هغه نه خو بل راوخل دې زنه وګوره داسې کلر وو دا څنګه کنټرول ا او دې زنه راشه اني کلر چې څنګه کلر ستا خوخي هغه کلر ته دې زنه ډیر په اسانه باندې راخښته شي بس او که چېرې ستا دا فونټ نه په کار نو فونټس تراشه وګوره دې زنه ته فونټ یوز کولای شي ډیفرنٹ فونټس دا وګوره دا موږ سره ډیفرنٹ فونټس فلو شو فاونډري میډین میټرو موډیول دا وګوره ډیفرنٹ فونټس دي بچ کوم یو فونټ ستا په کاري وګوره هغه فونټ تاسو ډیر په اسانه باندې یوز کولای شئ ٹھیک ہے نا نو دا موږ سره اصل کې د سټایلز خبره وشي آیا زه خپل یو پیج له بده څنګه سټایل ورکوم هډینګ له بده څنګه سټایل ورکوم ټایټل له بده څنګه سټایل ورکوم عام ټیکس له بده څنګه سټایل ورکوم نو هغه لپاره موږ اصل کې دا سټایل یوز کوو او دا ډیر زیات امپورټنٹ دی ښه لکه اکثر ستا دا لیټر یا ریپورت چې کله اټریکشن ځان طرف ته یو کس اټریک کوي نو هغه سټایل یې ځان طرف ته چې ته سټایل خو یوز کړو دا کمانډز ته صحیح طریقې سره یوز کړې نو مطلب ستا غا ریپورت ډیر زبردست جوړېږي ٹھیک ہے نا راځو بل نیکسٹ کمانډ ته هغه ته فایند ورته ویلی شي فایند مطلب د تلاش کول لکه ماته یو کس وي چې په دغه کې دا کویک چې څومره ورډز دي دا ټول ماته تلاش کړه نو زه به دې څنګه فایند نیکسټ کلیک کوم نو ګوره ماته یو کویک راته وښیي چې دا کویک وګوره ٹھیک ہے نا دا څنګه فایند ان زور ته هم چې ان مین ډاکومنټ ټول راته وخو چې څومره دي ګوره ټول راته سلیکټ کړه او که چېرې تا داسې نه خوښ نو کرنٹ سلیکشنز لا ریډینګ هایلایټ تراشه زور ته چې هایلایټ آل دی ټول له یو کلر ورکا نو ګوره دا ټول ستاسو هایلایټ هم کړه یو کلر یې مولا ورکا چې دا کویک دا ستراشه دې نه فایند تا اگین زیو بل لفظ ورکوم لکه لیزی مولا ورکا کنه نو فایند نیکسټ کلیک کو نو لیزی ستاسو 1 by 1 خو چې دا مو سره لیزی او که چېرې ته ټول قتل غواړې نو فایند ان مین ډاکومنټ باندې وکلیک کې نو ګوره ټول لیزي تاسو خو او که دې لته یو کلر ورکې نو راشه دې ځنه هایلایټ آل ګوره دا ټول ستاسو هایلایټ او که هایلایټینګ ختمي ریډینګ هایلایټ کې کلیر فارمیټینګ دا وکلیک کې ګوره واپس سے هایلایټینګ ختم کړو دې ټولو نه ختم تاسو نو دا موږ سره د فایند کارو
بیا نیکسټ موږ سره دغه فایند نه بعد چې کومې ریپلیس راځي موږ سره لکه اوس ما د یو کس وي چې د لیزې په ځای ماله فار ایگزامپل یو بل لفظ راله واچول یا د کویک په ځای کویک ته یې موږ سره که نه کویک په ځای ماله فاسټ واچول ٹھیک نه نو ګوره ریپلیس سره به څنګه کار وشي د یو کویک په ځای به فاسټ راځي ګوره دې په ځای فاسټ دې په ځای فاسټ د یو په ځای باندې راځي ٹھیک نه او که چېرې ما ریپلیس آل کلیک کړ چې څومره کویک دي د ټولو په ځای به فاسټ راشي د فاسټ براون فورجم د فاسټ براون د فاسټ او که واپس سے کویک ته چینج کې نو دا فاسټ به بیا بره ولیکي او دا کویک چې کوم دی دا به لاندې ولیکي ٹھیک ہے داسې او دینه بعد به ریپلیس آل باندې کلیک کی نو ګوره چې څومره فاسټ دی دا ټول ستا له کویک ته کنورټ نیکسټ کمانډ موږ سره دی هغې ته اصل کې ګو ټو ورته ویلی شي ګو ټو کمانډ ګو ټو څه لپاره استعمالېږي دغه پیج له ورتګ دی یا مطلب لاین له ورتګ دی اوس ما کرسر دلته ولاړ دی که نه ما ورته وایي چې داسې کار وکړه چې زما 1 نمبر لاین ته ویسه نو ګو ټو باندې کلیک ګوره ډایرکټ یې د فرسټ نمبر لاین ته راوړي دې ځای نه ما ورته وایي چې 10 نمبر لاین ته مې ویسه ګو ټو کلیک ګوره ډایرکټ یې 10 نمبر لاین ته راوړي نو دا اصل کې ګو ټو مطلب دا چې ورتګ لاین ته ورتګ دی پیج ته ورتګ دی ایټسټرا او نیکسٹ موږ سره دی select all select objects and select text with a similar formatting ګوره دې مقصد موږ سره څه دی که چېرې زه انسرټ ته رالم او دې ځای نه ما یو څو objects مې وچولې داسې دا موږ سره ډفرنټ شیپس شو که نه یو دا شیپ شو دی له ما کلر ورکړو داسې ګوره یو بل شیپ مې دې ځای نه ډریګ کړه داسې دا موږ سره یو بل شیپ شو داسې دې له ما یو ډفرنټ کلر ورکړو او داسې دا موږ سره یو ډفرنټ شیپ شو دې له بس ما یو کلر ورکړو زه ورته یم چې مطلب دا څومره ډیټا د سلیکټ آل دا ټول راله سلیکټ کړه ګوره لاندې ډیټ یې راله سلیکټ دا ابجیکټ نه یې سلیکټ شو جسټ هغه لاندې ډیټا سلیکټ او که چېرې ما ورته ووایي چې داسې کار وکړه چې سلیکټ ابجیکټس او دا موس ما ډریګ کړه داسې وګوره غونډ پیج باندې ما ډریګ کړه که نه نو ګوره صرف ابجیکټ به سلیکټ کړه هغه ډیټا په ځای باندې پاتې شو زه ډیلیټ پریس کوم صرف ابجیکټ ډیلیټ کنټرول زیډ واپس یې راوستی ٹھیک ہے نا select objects دا غونډه ډیټا به سلیکټ کی داسې وګوره غونډه ډیټا او ډیلیټ پریس کړه ګوره ټول صرف ابجیکټس تاله مطلب دا چې ستاله دا صرف ابجیکټس تاله سلیکټ کی او دا ستاله ډیټا سلیکټ کی او select text with similar formatting چې کوم یو ټیکسټ فارمیټینګ سره یو دی هغه راله سلیکټ کړه ګوره دغه فارمیټینګ یو دی که لیا وګوره زه داسې ټیکسټ اخلم دا فایل منیو کو دلته equal to rent داسې لیکل مو او دا دواړه پیجز نی یا دا دواړه پیراګرافز دي له ما ورکې هیډینګ نمبر 1 فارمیټینګ یو شی شو کنه زه ورته چې کوم فارمیټینګ یو شی دی هغه راته سلیکټ کا ګوره ماته چې دغه فارمیټینګ او دغه فارمیټینګ دا یو شی دی لاندې سایز خو یو دی کنه دلته 11 دی او دلته 11 دی نو دا راته سلیکټ کا او دا راته په ځای باندې دا فارمیټینګ خو بدل دی دی پیج کې کنه لکه زه چې کله ټیکسټ کړم کنه نو ګوره دلته نارمل ټیکسټ شي هیډینګ ټیکسټ خو نشي موږ سره زه ورته یم چې ما سره سیملر فارمیټینګ کوم یې دی ګوره راته ویې ښوده چې دغو فارمیټینګ سره یو شی دی دا ډفرنټس دی پوه شوې یا نه بس دی لمونه دا نیکسټ به بیا موږ سره پرووایډ